للشيخ محترم دعيشي رضي الله تعالى عنها متعلق او دا غير زندگی دا نمونو متعلق ديري فايدة مني خبري وكري عائشة رضي الله تعالى عنها دا مسلمانان مور دا والله رب العالمين اغيطا بدي امتكي ديري لويا درجة وركري دا او عائشة رضي الله تعالى عنها اغزنانة رشوية الله رب العالمين ولا ناشنا علمون وركريو خداغي متعلق یو سو خبرې چې هغه ډېرې ضروری دي. یو خدای چې داغې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره واده وشو نو داغې عمر 9 کالو او چې کله نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفات شو نو داغې عمر 13 کالو ټول 9 کال عمر د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره تیر کړی دی. عام زمون د معاشرې زنانه چې د 9 کالو نواله تر 13 کالو پورې نو هغوی داسې د جامو او د ښایست او د خوراکونو شوق ډېر لري. د عایشې رضی الله تعالی عنها دا فضیلت او کمال چې هغه په دغه عمر کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره عمر تیر کړی دی او ډېر زیات احادیث یې یاد کړي دي، بلکې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره په ډېرو مسایلو کې سوال او جواب کړی دی. په ټولو صحابیانو کې یو عایشه رضی الله تعالی عنها وه شاید نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره سوال و جواب ډیر کړی دی. دویم هغه د ټول امت ته هغه مسایل بیان کړی دي چې د هغې تعلق د ښځې او د خاوند دي او د هغې دننه د کمرې چې کوم تعلقات دي هغه مسایل یې هم امت ته بیان کړي. که دا مسایل یې امت ته نه وی بیان کړی نو بیا به دا امت په مشکلاتو کې وی او د دغې مسایلو په حل باندې به نه پوهېدلې. هغې به د ټول امت باندې احسان کړی دی، د خپل ځان خیال نه دی کړی خو هغه مسایل د امت ته بیان کړي دي چې د ښځې خاوند یو بل سره څنګه تعلق، څنګه مینه او د هغې نه علاوه چې نور کوم مسایل دي هغې هم بیان کړي دي. د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنها په ټول آل کې الله رب العالمین خیر اچولی و. عایشې رضی الله تعالی عنها ته الله رب العالمین په قرآن باندې ډېره پوهه ورکړې وه، تر دې پورې چې ډېرو صحابو ته به مسلو کې څه مسله راله، څه مشکلات به راله، نو عایشې رضی الله تعالی عنها ته به مراجعه کوله، دې به ورله د هغې مسلې جواب ورکړ. دریم دا چې دا په عربۍ باندې ډېره ښه پوهېدله، د قرآن کریم په نصوصو باندې پوهېدله، د استدلال په طریقه باندې پوهېدله. الله رب العالمین ورله په دې علم کې یو تمکین ورکړی و. نو د عایشې رضی الله تعالی عنها په دې ټول امت باندې ډېر احسان دی. د دې وجې نه ټول اهل سنت والجماعت د عایشې رضی الله تعالی عنها سره محبت کوي، بلکې د خپل مور نه ورسره ډېر محبت کوي. الله رب العالمین دې ورسره په جنت کې مونږ یو ځای کړي او الله رب العالمین دې د هغوی په لار باندې زمونږ دا ټولې زنانه روانې کړي. جزاکم الله.